زما پسلی باندې جوړ کاندي د کانو قطار زما پسلی باندې جوړ کاندي د کانو قطار دا مات منګی کړي تر چاپیر لکه د ځانو قطار خیر دی غریب یم پسخات کې می شیرونه ور کړي خیر دی غریب یم پسخات کې می شیرونه ور کړي په ژوند خو هسی خلک نه اخلي د دې پانو قطار د پروګرام په لړ کې بلنه ورکو تحسین الله تحسین صاحب ته چې سټیج تراش یو خپل شعر حاضرون ته واوروي تحسین الله تحسین بسم الله الرحمن الرحیم جوګنه د بزدل ځوان چې د چا یار شي جوګنه د بزدل ځوان چې د چا یار شي یار هغه دی چې په سخته کې په کار شي چې لوړ سر د ازادۍ ګرځوي نشي چلوړ سر د ازادۍ ګرځوي نشي داسې سر دل تنو ځینې گزار شي چې د امن تمه تل کړي لا غیاره چې د امن تمه تل کړي لا غیاره ژوندی نه دی داسې شخص په مړو دې شمار شي بیا دې هسې د غیرت خبرې نه کا بیا دې هسې د غیرت خبرې نه کا چې غلیم سره په خپله څوک همکار شي نرې مه بوله د ښځو په جم ښه دی نرې مه بوله د ښځو په جم ښه دی چې ملګری میر سمن سره په لار شي دا چې ورکه دنیا کې هنګامه شوه دا چې ورکه دنیا کې هنګامه شوه شاید هغه یار دنیا کې بیا اظهار شي څوک یې ورکه له وطن ښېرازي بولي څوک یې ورکه له وطن ښېرازي بولي چې دوست له وطن لرې لی دیار شي حقیقت دی له سترګو پناه شوی حقیقت دی له سترګو پناه شوی چې پر زور د اغیار لوی اعتبار شي شرق او غرب یې له رب نشي خلاصولی شرق او غرب یې له رب نشي خلاصولی چې پر قهر د الله څوک گرفتار شي د دنیا خلک چې څومره ښایسته ګوري د دنیا خلک چې څومره ښایسته ګوري خو چې روح ور ځینې لاړ شي نو مردار شي تله داسې چانه امن د سر غواړي تله داسې چانه امن د سر غواړي چې له بله سر ساتلو کې ناچار شي هغه نوم د اسلام اخی د کافر دی هغه نوم د اسلام اخی د کافر دی چې کفر سره څنګ په څنګ رفتار شي د ثانیې قدرې په زړه هم حاکم نه دی د ثانیې قدرې په زړه مې حاکم نه دی که دا ټول جهان د کفر طرفدار شي زه یې نه منم که څومره م توریلی وي زه یې نه منم که څومره م توریلی وي چې پردي سره ملګری شي او یار شي سړیتوب یې له تندي نه معلومیږي سړیتوب یې له تندي نه معلومیږي پر غلي مې ټنډه تریوه وي په قار شي د افغان د افغانیت دا علامه ده د افغان د افغانیت دا علامه ده یلغلګر ته اغزي وګرځي او خار شي چې له ډاره بل ته هیڅ ویلی نشي چې له ډاره بل ته هیڅ ویلی نشي خپل تکندې جوړوي چې ورګزار شي ژوندی مه بوله په څیر لکه د بوت دی ژوندی مه بوله په څیر لکه د بوت دی چې سر مخې ته خم د خپل اغیار شي ژوندون نه دی مرګ ترې سل ځله بهتر دی ژوندون نه دی مرګ ترې سل ځله بهتر دی چې د بل ولس تپلی پرې بادار شي د هغه د غلامۍ دا نښانې دي د هغه د غلامۍ دا نښانې دي چې په خپل ملک کې واک نه لري واکدار شي د جوړښت او د سمون به هغه وخت وي د جوړښت او د سمون به هغه وخت وي چې ولس مو له شخصي ګټو بیزار شي دا چې دلته اوسیدونکي هر یو بیل بیل دا چې دلته اوسیدونکي هر یو بیل بیل له ډلګیو تربګنیو نه قرار شي بیا به هله سوله امن قراري وي بیا به هله سوله امن قراري وي چې یو ورور د بل په مینه خریدار شي په یو وارې چې غلیم ته گزار ورکړي جوړ په سر به یې د تګو لوی امبار شي یا به تختي یا به دلته خاورې کېږي انشاء الله یا به تختي یا به دلته خاورې کېږي د افغان له تورې لاندې چې اغیار شي دلته ډیر دی روغ راغلي خروغ نزی دلته ډیر دی روغ راغلي خروغ نزی چې زمون خاوره د کوم یو خوار په کار شي د وطن واګې ورکړلې غلیم ته د وطن واګې ورکړلې غلیم ته څوک چې بل بدناموي هغه غدار شي غیر له خدایه لوی کارساز پر جهان نشتا غیر له خدایه لوی کارساز پر جهان نشتا احمقان وایي له کفره هم لوی کار شي دوی وی ګوره پاس له هسکه مو وشتی شي
دوی وی ګور پاس لاس کوم وشته شي عاقل نه ده څوک چې دوی سره دوچار شي کفر خیر ده خو وطن دې راته جوړ کړی کفر خیر ده خو وطن دې راته جوړ کړی دیموکرات نظام دې جوړ راته ضرور شي مونږ لویر چاته حال ویل نه شو غنی سړکی کلمې نه مو انکار شي خدایا داد دیموکرات او عقیده ده خدایا داد دیموکرات او عقیده ده چې په خلوی مسلمان په زړه کفار شي ګور ته تور خمار غرن شي ګور ته تور خمار غرن شي چې بجوړ درته ویتنام دلته بلوار شي عظمت پر جهان د پریوتو ده عظمت پر جهان د پریوتو ده چې زمونږ سیمه د کوم ناولی لار شي د بادرنګ په سیر به سر قلم قلم کړو ان شاء الله د بادرنګ په سیر به سر قلم قلم کړو چې غماز مسوک د مین او گلزار شي د تحسین او د خوشحال گلزار ارمان ده نرم نرم تر شهبه مرغزار شي والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته خاغلی تحسین لا تحسین صاحب نه یو نړۍ مننه چې موږ ته خواږه کلامونه واورول.